اسلام علیکم ملګرو کله چې د پاکستان او انډیا میچ د باران په وجه باندې کینسل سوجي نو هغه نه پس عرفان پټان یو ټویټ کړو چې بہت سارے پڑوسیو کې ٹی وی بچ گئے تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری عرفان پټان همیشه د پاکستان عوام پسې د پاکستان کرکټ ټیم پسې همیشه ټویټس کړی دي او چې کله د پاکستان عوام بیا خپل ردی عمل خپل ټویټس د پسې وکینو بیا دی وای چې نه د پاکستان عوام خو ډیر زیات بدتمیز دی او د پاکستان ینګ جنریشن چې کوم دی ډیر زیات بدتمیز دی بیا ګیلې معنی کوي خو دې ځکه د خپل د هندستان چې کوم خلک دي هغه په دې ټویټ باندې سم بې عزت کړی دی هغه ټویټس په در سره هم په دې ویډیو کې شریکوم دي نه علاوه اکاش چوپرا هم د پاکستان حوالے سره یو ټویټ کړی پرون چې دا افغانستان او بنگلاديش کوم میچ یو د لاهور د وکټ حوالے سره د لاهور د ګراوند حوالے سره یو ټویټ کړی دی په هغه باندې به هم خبره کوو جی نو ویډیو مکمل وګورئ ټونه پہلا خو تاسو دا ټویټ وکړ چې عرفان پټان ټویټ کړی دی چې د ډیرو زیاتو زمونږ د گاونډیانو ټی ویانې بد شو چې دا میچ کینسل شو مطلب یې دا چې دا میچ خو انډیا ګټلو او د میچ د انډیا ګټلو نه پس په پاکستان کې خلکو ټی ویان ماتول ټی وی ګان ماتول نو دا ټی وی ګان دغه بد شو جی مخکې ورپسې د پسې یو بل بیا اشوک سوین چې کوم دی دا یو صحافي دی د ورپسې دا ټویټ کړی تاسو لپاره سکرین باندې ښکاري چې واټ ایور عرفان پټان ډز اینڈ سیز ټی ورپسې کړی وای کته هر سو وې کته هر څوک د هندستان د پاره خو د هندوان چې کوم دی هیڅ کله هم تا نه قبلی چې ته د یو ډیر خیر خوای مخکې اورئ بل جی بیا ورپسې بل پروفیسر نور چې کوم دی د ورپسې هم یو ټویټ کړی دا انډیا کسان ورپسې خپل کسان ورپسې ټویټونه کړی دی جی نو میټر هاو مچ پیټریوټیزم یو پروف بٹ سٹل ون ڈے دا ڈیوٹیز ویل ڈیفینیٹلی ٹیل یو دیٹ یو ویل ہیو ٹو شو دا پیپر چې ته څومره هم ځان شو کې چې زه خو د دې ملک د مفاد د پاره لګیا یم او زه خو د انډیا ډیر خیر خوایم خو یو ورځ به داسې راشي چې هندوان چې کوم دی به تا نه کاغذونه غواړي جی خامخا ستا چې کوم مطلب د انډیا کاغذونه دی بوله ته شوکې ځکه تاسو له معلومه ده هندوستان کې د مسلمانانو بیخي هلته اړو څه ویلیو نشته څه قدر نشته هلته رایټس چې کوم دی مسلمانانو ته نه میلاویږي حقوق مسلمانانو ته نه میلاویږي هندوان چې کوم نوې جنریشن دی کوم یوت دی وایي دا ملک د هندوستان په نوم مزار شوی دی د هندوانو په نوم مزار شوی دی او دلته به صرف هندوان اوسیږي نو مطلب یو قسم لغواړي چې دا مسلمان د دې وطن هم وزي د هندوستان د مسلمان وزي خو مطلب هندوستان کې د مسلمانانو تعداد ډیر زیات دی نو بل غوا وګورئ بل ورپسې راکی ترپاٹی ټویټ کړی دی ریسپیکټ د سپورټس اینڈ اور نیبرس دیس از چیپ وای ډیر ګټ یار کت کړی دی تاله په کار چې وای تخپل گاونډیان کم از کم یو سپورټس مین تاله په کار چې تر سپورټس ریسپیکټ وکړي د گاونډیانو ریسپیکټ وکړي خپل کسانو ورپسې ګوره څومره ټویټس کړی دی نه علاوه بیا تاسو لمه وی چې بل اکاش چوپرا یو ټویټ کړی دی دا هغه پرې ټویټ باندې راځو دا وګورئ کوالټی ناکس فرام مهدی حسن میراج اینڈ شانټو 300 پلس ویل ټیک سم چیزنگ ایون آن دس روڈ ایٹ لاہور مطلب د لاہور وکټ له د روڈ ویلې دی جی که دی ځکه زه خبره کوم تاسو به کتلی ساؤت افریقا یا آسٹریلیا انډیا له سیریز ته لاړه شي نو انډیا په پیچونو باندې 350-400 پورې سکور ای کوي جی نو د پاکستان د طرفې خو چې هم ټویټونو کو چې د انډیا پیچز د انډیا ګراؤنډونه د روډ دي یا هغه ټایم کې د اکاش چوپرا چرته یا هغه ټایم کې د خپل هندوستان طرف نه ټویټونو کو چې الکه زمونږ د ګراؤنډونه غورې د روډ دی او دې کې لږ امپروومنټ راوستل پکار دی خو هغه ټایم دا ځوان کمنټری کوي او که داسې خبره کوي نو کېدای شي کمنټری تی ختم کړل شي جیاب لس شي نو کری دی واغشتل کی چون کې ایشیا کپ کې نا کاش چوپرا دا اور نه عرفان پټان دې دواړو کسانو ته کمنټری نه د ملاو شي ویجی نو دې ټایم کې دا به روزګار دی دې ټایم کې دا پکور ناشتي نو په دې وجه باندې دا سي سستا ټویټس کوي دا سي چیپ ټویټس کوي خو خیر دا خدای عادت ته عرفان پټان خدا ډیر زوړ عادت ته او همیشره پاکستان حواله سره ټویټس کړي خو بیا کله پاکستان جواب ورکي اوس ګورم را روان 10 اکتوبر باندې بیا را پاکستان او انډیا میچ دی کچره دغه میچ پاکستانو ګټل نو خامخا را پاکستان خلک په دپسې ټویټونه کوي نو بیا به دی وای د پاکستان خلک بدتمیز دي او خپل څومره بدتمیز لري دا دل نه ښکاري جی خو خیر تا خو دې جوړ عادت ته دا مې خبره تاسو سره شریک کولې ډیره زیاته مننه جی والسلام